پختو نوموړی او ځانګړی سندرغاړی میرمن زرسانګي په درناوي کې د پروګرام په خاطر د میرمن زرسانګي کور ته روان یو. دا وخت موږ په پینډای پېښور جی ټی روډ باندې پیرپای سره نږدې یو. اوس موږ د سړک نه ګس اړخ ته روان شو. دا مخامخ خیمه چې ښکاری دلتا د زوراخون کی آواز میرمن زرسانگا میشته ده. درمنو کتونکو السلام علیکم. زمونږ نننی پروګرام د زرسانگا بیبی په نوم باندې دی. زرسانگا بیبی په ټوله دنیا کې د خپل آواز او د خپل انداز په وجه باندې یو ډیر لوی نوم لري. زرسانگا بیبی د پښتو په ولسی موسیقۍ کې خپل ځان ته یو ځانګړی انداز او ځانګړی آواز لري. باوجود د دې نه چې هغې د دنیا ګوټ ګوټ ته د موسیقۍ او د هنر د دغې لارو باندې سفر کړی دی، خو بیا هم هغه خپل قبایلي ژوند تیروي. موږ دا ساعت د زرسانگا بیبی کور ورته تاسو ویلی شئ، ځکه چې د هغې ژوند هم څنګه چې فن ځانګړی دی همدغسې د هغې ژوند هم ځانګړی ژوند دی. موږ غواړو چې زرسانگا بیبی تاسو سره مخ کړو او په دغه حواله باندې هغې سره خبرې اترې وکړو. زرسانگا بیبی څه حال احوال؟ الله فضل ده. د ټولو ناول خو که تاسو زموږ د کتونکو دپاره دا ویلی شئ چې تاسو په بنیادي توګه د کوم ځای یئ؟ موږ تلی د سرای نورنګ زپر ماماخیل. ها ها ها. او د خپل ابتدایي ژوند په هکله به څه وایئ؟ خو دا چې موږ د کوچیانو عالم یو. ها. کله په وځي په سوات، کله په منګورې، کله کابل، کله په دغه چېرته یخې اوبه وي په ګرمۍ کې هلته ځو، جمعه دلته تېرو، اوړه په کابل کې تېرو. صحیح. د موسیقۍ دنیا ته مو راتګ څنګه وشو؟ موسیقۍ دنیا ته خو داسې رالو، مصطفی نه مې د لکې مروت و، هغه بینجو غږوله. مخکې خو دا پیپې وې، دا جنکۍ په واده کې جم هغه ښځو مو زه تنګه کړی چې راځه جنۍ سندرې مندرې به ته پکې وې. هغه پیپې هغه جنکۍ ما سندرې ویلې، هغه آواز مصطفی واروېده، سر راغوې چې ته به راځې جنۍ ریډیو ته.
مزا والي سيابير چنا نه بزي مزه ما شوق ته ورته ها بويتله دکان سیاو مخه سبزلي وخدا دي وبخي غو پکه ارباب دوت وو پچه ها او پکه او س ګل سنمو هغه غاړه مې چوکړلې ګلنار وا صحیح هغه مې تناسته چې ته دور پاسا چې دې جنې आवाज وارو هغه چې ما غاړه وکړل ته کې سټ وښلې دو ا دې کان سیمو ډر کړې بس تا دې شنه کتاب دې شنه به دغه سي غاني کې شل روپې مخه تنخوا وا ریډیو نه ریډیو نه ها د میاشتې به در کولې شل ا میاشتې به را دا اوس الله نه شکر ادا کو په دغه سات چې اوس خو زیاتې شوې صحیح د ریډیو نه پس په ټلویزیون باندې چا معرفي کړې معرفي پرمان سیابو شوکاتو توپیک شاو دا پکې یو مسعود شاو پکې صحیح لمخ کې خدای ټی وی لا نه جوړ پکې چارې سره وو کچارې سره سو غانې کړه غنه به دا ټی بل جوړ څه بر لاړو آل ته دا دا سندرې مو شروع کړې شروع کړه کل کوتی تو باندې ولې تر نه د سره شم تاسو د د خپل هنر په وجبانه د دنیا کم کم ملکونو ته سفر کړی دی دغه موسیقي خو لندن جرمني فرانس امریکا د وطن ته کوریا ملیشیا دغه ته ټول لاړی قطر څه دوبۍ څه دا ټول لاړی موږ کابل څه دغه ځو ته موږ لاړی بارانو ملکونو ته چې لال شي نو الته کې څنګه محسوس کوي محسوس دا څه خبره چې ډېر وطن هغه پردای دی کنه خو ډېر کو خو وطن دا خاورې پاکستان موږ ورې لري د دنیا نورو هیوادونو ته چتلی جی حالت کې خلک سمره عزت در کوي سمره مینه در کړی دا کورونا را کول ول مدا مل مزه پاکستان خاور پاکستان خاور ته ځان راسو د پاکستان نه بهر چې نورو هیوادونو ته کال تاسو ته غوشي نو حالت درته د جبي مسله پیخیږي حالت پښتون پاکستان ډیر لړ دی ها
تجربه کار ډیر وغه مشتاق خبر اپ انګلیش غږی کی مونږ وبد پښتو وای او دلته د سور وخرا سیمشته دلته هو ته کال کیږي چرغ هو ته کال کیږي مخکې مونږه الته په توخ سرای ورته وای انګونه بره ده الته ها فلم لموم چری سره کار کړی دی ولنه ها وخت زما غلام ها یاسمین خان سوریا خان تاسو موسیقي سره کم کم اصناف وایي غالي مصري دي سي ها ټپي سي بدکې سو دغه سي وایي کله چې زرسانګي بي تاسو په کور کې یي نو ریاض کوي نه نه ریاض نه کوم ریس نه کالا پالا چلی پالا توکل ریډیو ته دراتګ نه پس بیا تاسو باقاعده شاګردي دي چا وکړه زده کړم د چا نه وکړه بیا شرف غانو خدای دې وبخي دل پراز نیازی دا غوسر مکړي تاسو په بچو کې دې هنر طرف ته سوکرا غلي دي شر دادا نو تاسو چې موسیقي ته نو هغه وخت خو ته بیا ډېر مسلې وچې سوک بل سوک پکې ومنو نه موږ مسلمان دي ګلنار به کوم چې شور سلطان کنه به واره ودلا سر دا غار مې راوړ بندای بندای چې دا دغه سره ما سره سندره وې د اصل به وکاو زرسانګي بي بي ک اوس د ته موږ درخواست وکړو جی نو سمدستی موږ ته ساوره وېشې زما د ډېر مو د یربا والا و چرتا په خیال کې ګرانا یا دې راځم کایر دې کرم وای دې بنگړې الف کو سے مزوي وای د خیال بنگړې می ماتوي ما جاړا وینا لړی بنگړې والے دې بنگړې الف کو سے مزوي وای د خیال بنگړې می ماتوي ما جاړا وینا لړی بنگړې والے صدر ته یادېږي چې د ایوارډونو شمار به څومره وي د ریډیو د غاړې د ټلویزیون د طرفه پاکستان کې د سرکاري ادارو یا د پاکستان نه بهر نورو هیوادونو کې ما ته پاکستان کې ډېر صدري واټو ته ملو شو صدارت یې واټ بارني ملو شوې دي پنجاب کې ملو شوې دي ټي وي کې ملو شوې دي صحیح واډونو خو ما ته ډېر ملو شوې دي زرسانګي بيبي تاسو ذکر وکړو چې کال یو او یایمو چې د کله نه تاسو ریډیو ته راغلی او موسیقي مو باقاعده شروع کړه نو دا هغه یو د دې وخت اوس چې مونږه موازنه وکړو په خپلو کې هغه موسیقي څنګه وا او نن سبا زمونږ د پښتو موسیقي کوم اړخته روانه خبره خو دې درسته ده کومه چې مخکې موسیقي وا د مونږ په وختو باندې اکی خواګه ډیرو صحیح دا اوس دا وروتی لري ټسا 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 دا باندې خو مونږ ته ناراضي صحیح خبره ده مونږ خو غواړو چې هغه خپل سادګیا واجه د پرې باب بین جوش پیلې دا مونږ غواړو د دنیا کروڑونه خلک تاسو اوري تاسو په خپل باندې د چا د आवाज نه متاثرې چې کوم आवाजونه دي ګلنار بیگم او فتشوی د خدای دې کشو سلطان او فتشوی دا یو ما شو سلطان جام دی دا ا دې ما غو نه وس پټن دی دا چا غو نه او بل خل محمد خدای یرو دا خل محمد اول احمد خان خدای دې وبخیغه مر شوی دا وس او ګړنګو आवाज ته وس आवाजونه کوم دي چکلا د هنر د اړخنا فارغې جی نو پخپل ذاتی ژوند کې پخپل کور کې سم مصروفیات وي سکرون غاینې مسته شکر د ډېر دل مسې مشته په کټوي په ځا پخپل پخو ها د کور ټول کارونه پخپل کوي نور دا څه کارونه نور غاینې کې خو صرف کټوي ځ پخپل پخو سو وجه د چې نور کارونه پرېګ د یو کټوي پخپل پخوي پخپل لا سخپل لا سي اجي نه کې د کله کچوي کله مال غني به کله کتر شنه پکې خپل خو ځخ کټي خو خپل په حق د بل د لاس په نه درک د بل لاس په نه راک تاسو خو خوي نو مونږ سره استاد نذیر ګلم شته دي ولې نه هارمونیوم شته دي تبلوم شته رباب موجود دي څه ګور به راخلا کنه